بسم الله الرحمن الرحیم کتن کو دیمه ای ٹی ون نا محمد اسرائیل شاہ وان همدرد خپل کیمرامین محمد اقبال صاحب سره یو وار بیا موجود یو کتن کو نن مونږه موجود یو په یعقوبی کلی کې دل تک نن مونږ د ادب خغړی سره موجود یو کوم چې ډیر زیات سینیئر ادیب دی په اوسنی وخت کې امیر محمد خان خادم صاحب د هغې نامه ده او د ډیر وخت راسې چې کوم دی د هغې ادبی خدمات جاری دي او خصوصا په یعقوبی کلی باندې دا ډیر لوی احسان دی په ضلع ثوابه کې چې یو سیټ دا ماسٹر شیرفضل صاحب سینئر ادیب او بل سیټ دا دیخوا په دې اړخ باندې د امیر محمد خان خادم صاحب غوندې سینئر ادیب نو کتونکو ډیر غټ غنیمت دی په دې وخت کې چې کوم دی دا سترګې مونږ ولیدې نو مونږ ډیر زیات خوشحاله شو چې دا زمونږ دا مشران الله پاک دې مونږ ته تر و تازه لري او الله پاک دې ول نور هم صحت ورکړي او بیا زه د امیر محمد خان خادم صاحب ډیر زیات مشکور یم په یو کال باندې هغې مونږ له ټایم راکړو وخت داسې دی چې مونږ چاته هم کالونه کوو نو هغې چې کوم دی نو ډیر وخت بعد مونږ له هفتې بعد چې کوم دی نو وخت راکوي واحد امیر محمد خان خادم صاحب داسې سړی و چې هغې ته مونږ څنګه کالو کو نو هغې مونږ ته په خپله حجره کې ویلکم وې نو کتونکو نن به امیر محمد خان خادم صاحب نه مونږ د هغې د پرسنل لایف په حوالے سره د هغې ادبی سفر په حوالے سره دغه شان د هغې د ژوند چې څومره خوم سفر دی نو هغه به راته هغې وي او دغه شان د هغې ادبی خدمات به چې کوم دی نو هغه به مونږ ستاسو مخې ته راولو خو د پروګرام د خپرونې سټارټ آغاز چې کوم دی د باسین صاحب په یو څو اشعارو سره کومه وایي د وطن مې مرګي حال دی اخر څه به کیږي قلم می تور کتاب ڈال دے اہر سب کی گی او لگ من دے نشے د ہو ب پاس استر گی اوغڑوے زوانانو تم سوال دے اہر سب کی گی او پدا سے حالات کی چزر نخرم نو سب خرم کور می د ہر سن کنگال دے اہر سب کی گی او دا د گل پشان زلمے چ تین د گنہ خوری ننے خرس کڑے د مورشال دے اہر سب کی گی نو کتن کو رازما بلا تاہیر امیر محمد خان خادم صاحب سر استا سو ملاقات کو مہادم صاحب السلام علیکم جی وعلیکم السلام اللہ پاک دے تاز خوشہ لگی بسم اللہ الرحمن الرحیم زو اول تاسو تار کلے وایم چې تاسو زما دے حجری درالے او دل تک حاضر خدمت شوے نو زر بیا ڈیر خو پڑک خلو باندر کلے وایم چې پخیر آلے ډیره مننه خادم صاحب. خادم صاحب زمونږه دا کتون کې بانن تاسو ګوري تاسو مونږ ته خپل استاسو چې کومه ماضي وه تیر وخت چې کومو نن چې تاسو کوم سه د ژوند دا تمام لمخې راته دا مختلف مراحل دا مختلف سټیجونه چې د ژوند تاسو کم کراس کو تر دې حد پورې چې کوم دی نو امیر محمد خان خادم صاحب دا تاسو زمونږ د کتون کو ته وایي دا خپل پرسنل لایف راته بیان کړي چې زمونږ دا کتون کې ستاسو د زندګۍ نه واقف شي. جی خادم صاحب بچے تا چې کوم سوالو کړو دا خو لږ مشکل دی دغه چې زما عمر دی وخت کې یو اتیا او اته دویم اتیا کال چلیږي نو زه به ټول کتاب تا ته څنګه راس پړم خو بهره ہے کال تا چې کوم سوال وکړو چېرې ته مونږ تر خپل عمر خبرو کا نو هغې کې دوه څلور خبرې به زه تا سره داسې وکړم چې انشاءالله به تاسو خوښې شي. زه خو بچې د دې یعقوبی اوسیدونکی یم نوم مې امیر محمد خان خادم دی زما د اباو اجدا عمر چې تیر شوی دی نو زراعت سره تیر شوی دی زما هم زراعت سره پیشه ده خو زما په زړه کې د قوم او د ملت او د دې خاورې او د دې خلکو او د دې پښتنو ډیره مینه ده. زه چې په خابت پوه شویم نو خپل ځان له مې تګودو د رزق د بندوبست هم کړی دی الله رزق را کړی دی خو ټول عمر مې حلال کا کوشش کړی دی د حرامو نه مې ځان بچ ساتلی دی خو دې سره سره بیا په دې ځمکه باندې سیاسي ډلو هلو ځلو کې میسا اخیستی را تر دې حده میسا اخیستی را چې زه څو ځله ورنټونه ما پسې وتی دي باچا خان سره خدای پاک دې هغه وبخي هغه ډیر زبردست مضبوط انسان و نو هغه سره به زه ګرځېدم یو ځای به مونږ وخت تېرو پر سټیجونو ورسره پاتې شیم اجمل خټک صاحب سره پر سټیجونو پاتې شیم ولی خان سره خو خو جلسو کې په لویو لو په جنا پار کې عظیم عظیمو جلسو ته زه ولاړم او ما د خپل تر وسه کوشش کړی دی د دې پښتنو د خدمت د دې خاورې د خدمت د دې قام د خدمت د دې ملت د خدمت خو ورسره ورسره الله فضل و کرم په ما غټ دا کړی چې ما دین نه دی شاته کړی روک دې تمه هم لالچو انتظار شي په دې واړو کې د کار سړی بیکار شي
روک دے تم ہم لالچ او انتظار شی پدی واڑو کے دکار سڑے بیکار شی د تار تار نہ نغمہ ور سی تار وجود شی سے مد پس مغسی تار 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 شی او یاری گران د پختون میر محمد خان دا خدای جامہ کے پڑشے چ دی یار شی وا ډیر خ خادم سے ډیر خ خد دے خد نو دغه شعر چ دانو پی جنی نو شعر رکے گی نا خدا دے چ لک لک صحیح پاتش او د شاہ دغه اون کی نو شعر ته خدا جنا خو د قدرت نه راکړو زلا لوکو مډیر ما دی ولی خان سره د راغل یعقوبی ته اقبال خان ته خو بغي سید کما چې لاله الله ری خوشاله کین دی دې پرې ده کې ډیر سر کې جلسه کړی و ای کما یو نظم لومبی زل باندې پېښ کړو میرزا خان دی ګل سید ما ته ټول ناستو با اجمل کټه کوم ورسره دغه نور ورو بزرالو سره خو نه یو نه کتاب مې چاپ شو او هغه سره چې زما کتاب سو ګوري نو اول به پکې دین خاري بیا وروسته پښتو او د پښتون خبره ده ان شاء الله کې دا شان را لمه ماشاء الله کتون کو تاسو وینئ زمونږ دا کیمرامین به تاسو ته چکم نه خی افکار خادم یو یو کتاب ته چکم نه تاسو ګوره ماشاء الله او داس لس کتابونه د خادم صاحب چکم دی موجود دی دا ګوره اقبال دغه شان دا کوته گنج اشعار ماشاء الله ماشاء تقریبا لس کتاب چکم دے امیر محمد خان خادم صاحب لکھ کتن کو تاسو د کتاب دے زحامت تو گورے بیارہ دے حجم تو گورے ماشاء اللہ ڈیر زیاد اور ذہیم کتابوں نے چکم دینا امیر محمد خان خادم صاحب لکھ لی دی بل داغی شعریم چکم دینا دا ڈیر زیاد منفرد دا اور سنگ چی تاسو پخپل د خادم صاحب دخلین اور دا چپ حیبانی د غنی خان بابا دا اجمل خٹک اور دا باچا خان بابا دا غٹو غٹو بلند و شخصیات و چکم دے اثرات پہ حیبان دی اور بل خریدام چیز ماں پہ شعر ہے کہ ماں دن ڈیر زیاد وقت نو دا شاعرانو دا پارم پکې یو میسج دی خادم صاحب تاسو خپل کلام کوم سره لک شریک کو مینوال به ویني تاسو مینو هم کې ځل ما جهادت دی خدي کلام نو بغیر حقیقي نه خو کلام د ډېر خوږي ان شاء الله دار ته درې کلام ته وایم ډېر مې دار ته هم خیری دا یو کلام دی چې انوان دی تې منی او کنا نو دا دی چې راغله په ما ډېر تکلیفونه تې منی او کنا ګټلې ما دستا حقونه تی منی او کنا ما په هر ګام کې کتینډک او کګلی چونه لیدل ما په هر ګام کې کتینډک او کګلی چونه لیدل کراس میکړواړه کګلی چونه تی منی او کنا ما استاد سر د آزادې په خاطر جنگ کړې دي ما استاد سر د آزادې په خاطر جنگ کړې دي په سر مې راوړو الزامونه تی منی او کنا او زستا د منی لکبل په ګردا بورغل زستا لمینی د کابل په ګردا بورغلم کړه مسخر می طوفانونه تی منی او کنا ما خپل ژوندون خور ایرې کړو استاد ژوند پارا ما خپل ژوندون خور ایرې کړو استاد ژوند پارا اوس فخر ساده ای پختونه تی منی او کنا او ما د هجرت نه انکار او نکړو استاد حق د پارا ما د هجرت نه انکار او نکړو استاد حق د پارا او تیر می کرټول عمر جیلونه تی منی او کنا او ما تا ما د هجرت نه انکار او نکړتا حق د پارا تیر می کرټول عمر جیلونه تی منی او کنا راغله په ما ډیر تکلیفونه تی منی او کنا ګټلی ما دستا حقونه تی منی او کنا میر محمد خان د خپل حساس حال چاته وای میر محمد خان د خپل حساس زړګي حال چاته وای راغله ډی راغله پر ډی هر قسم وختونه تی منی او کنا او دا یو کار خبر دی بچی دا پختونخوا نوم چې دی د دې ستاره صوبې دا صوبه سرحدو دا هم د باچا خان کاوی شو او دا هم د ولی خان کاوی شو دا هم د دې ډلې کاوی شو بلی مشرانو چې دا یو زبردست نوم منګو ګټو چې اوس د لرې نه څوک یې دلته پختانه اوسي ولې پختونخوا یې ولې نوم کېښود نو دا د دې کاوی شو